امام علی مقام خپل ځان قرباني ورکړه، خپل بچو قرباني ورکړله، تر دې پورې چې خپلو زنانو قرباني ورکړله. حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ چې کله شهید شو 72 د تورو ضربونه د په بدن باندې لګېدلي، 72 تورو ضربونه او 360 غشي د په سینه لګېدلي او بیا ظالمانو آسان په باندې وګرځول. حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ چې کله خپل خور بیبي سکینه بیبي زینب وکتلو چې په بدن باندې جامې نشته، رسول الله پګړۍ چاته واخیسته، سید الشهدا امیر حمزه توره چاته واخیستله، تر دې پورې چې جسم نه هغه کپړې هم د ظالمانو ته وباسلې او سر مبارک ته کټ کړلو. نو بیبي زینب د امام حسین رضی الله تعالی عنہ روضه رسول ته مخ کړلو، سوای یا محمدا صلی علیک الله، یا محمد اے محمد پتا دے اللہ رحمتو نوی ان الحسین مقطع الاعداء، بے شکا حسین چدے اغا نن ٹوٹے ٹوٹے پروت پا دشت کربلا باندے، اغا حسین چستا پا اوگو باندے بے سورلے کولا او تا شنڈے بے اخکولا ولے تا با دا شنڈے اخکولا ولے یا محمد صلی علیک اللہ، اے محمد اللہ رحمتون دی پتا باندے و بناتک العرایا، یا محمد اے محمد دستا بچیو دستا دا کور زنانو نا دے خلقو لپٹے واخستل ظلم اور سراو کرو. ما عزت مندو دا صدی پاراو دا ٹول پس منظر، یو طرف تا دریائے فرات بہے گی، سپی اس کی، مرغان اس کی، ہر قسم درندگان اس کی، خو اعلان و یزید لطرف چنس کی دن نبی علیہ السلام خاندان بینس کی او دا خلق صبر کوي، دا خلق تحمل کوي، خلق امداد تا خلق را بولی. امام حسین شپے خلق را غونڈ کر وی پتاسو کے کسوک زلار دیشی خوزبا حق لار پرے نگدما ولی چما یزید پا مدینہ کے قتل ہے دا چا شراب بیس کر. نن ما عزت مندو قدر مندو آ تاریخ مون ولی پرے خو، اسلام پیغام مون ولی پرے خو، اسلام مون کم تا درد وال پیغام را کڑا ہے، کم محبتونو پیغام را کڑا ہے. دا اسلام دا سے ندا خور شوے، دا دے نبی علیہ السلام دا دے بچو پوینو باندے خور شوے. مونگ تا پکار دے چا مونگ دا دے خلقو پا نقش قدم لڑش. نبی علیہ السلام فرمائی ادبو اولادکم ثلاثت خصال، تاسو خپل اولاد تا درے عادتونا وخائے، سو خائے. فرمائی خپل اولاد تا رسول اللہ منا وخائے او دا رسول اللہ اہل بیت منا محبت وخائے او فرمائی تاسو خپل اولاد تا قرآن منا وخائے. نما عزت مندو آیا مونگ دا خائیو، مخبل اولاد تا داشز خائیو، مخبل اولاد تا داشز نخائیو. بہرحال ما عزت مندو پروگرام دیر اگدول ندی پکار، تقریر نہ وشول نات خوانی وشوا. اللہ دے مونگ دا کوشش دا صحیح پخپل دربار باندے قبول کی او زمونگا پا بحرین کے جامعہ دے ال تخپل بچیان داخل کئے، حفظ ناظرہ کتابونو دے پارا دین علاوہ پا مدین کے مونگ خواتا داخل ہوئے کئیس نشکولا دل تخو امجد کاری سے اب خواہی کنا خپل بچو تلک توجہ ورکے دین پہ باندے دل تے پیس دک خو خام خواہ ورطو خواہ. اللہ رب کریم دا پروگرام قبول کی، دا معشومانان دے اللہ پخپل در قبول کی، مور او پلار بے حساب مغفرت تے نصیب کی او دا دے دا سے پا دین کے روانو فرمائی. تاسو کم احتمام کرائی دے اخپل قیمتی وقت مراو باسلو، اللہ دے تاسو نداہم قبول کے، تاسو یوائیو روپے دے اللہ تاسو تا پا کروڑاو روپو باندے بدلے فرمائی. اللہ دے پا دنیا و پا آخرت دے بدلے در نصیب کی. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم.